فولتيج كا چې نه دې تکې نه وس مخ نه دی ویتی یلی چې ما وی تکې نه تو خپل دا فولتيج کې ته غل کې نه لکا اغه درس ازړه دې زدا کړو کنه سو اغه داس زړه دې زدا کړو کنه نو بند غره کا غره خو نه اغه پوهه غره دې تاسو رمې پم نه لګو ها نه خو موږ غلطه خبره نه در کړې دا غلطه خبره کړې و څنګه به چتو نه دی ا تا غلطه خبره کړې و ځکه مې څلنګ راځم نه موږ خو بزیه خبره نه در کړې مو څه ته و چبا غلی شما هغه کې خپل د و چې زه داسې کوم موږ خو څنګه دی داسې تو چې ته څنګه منه د دل جوړاوې اے چې زه غټم کنه پنیشمنت بکې ډبل ټیپ فل تیس کې غیر ډبل ټیپ فل تیس کې شای دونه ته مشکله ډبل ټیپ فل تیس غیر ډبل ټیپ فل تیس ها پنیشمنت را باندې ونه کی دا کټا سره ډبل ټیپ فل تیس کټا سره نه یم بابا سره یم تا خار کا شي لز ګولینا شای دوی ځخان د یو څه د یو څه لز ګولینا لز ګولینا یرا لسه ولې یو سیز رولې کنه یرا دا سدي والا څو یم ما ته څو د ډرون مل کنځړ گیا دار د شان د ډرون یو بل یو بل د ډرون د څه په لو کې دای خې سرود بیام اکاونټ دی سیدو مینوالو مو برادر یې د بیام اکاونټ دی قربان دی خانه زفر پورا نشو کنه په او زور به ته غټند نه نه ها گزارا کا په زور نه والا کا په تون زور یا و غټه فکر دی چې دا کله نیمه راکو بچی ګورا بچو اوس په دې پاته لګي سم پته لګي اوس به ته داسې کار به زه په تو وایم تعالی مې د پنیشمنت نه سوچ کړې ته په تو مې ثار کړې دا ولا نه وي ته داسې نه سره سوچ سوچ صحیح دو ته داسې نه سره کېږي چې تونه زه سار و نه ګرځم بل ته کې نه شته ته داسې نه سوړ کېږي خبره سم کا زه خو ملي مو خبره د چې زوړ شم سوړ بنه شم و احسان ګل ویلکم احسان برادر بن 5000 نه خی په نشم نه احسان برو په پنځ کې ګری ګایس په پنځ کې کې پنځ من په خاطر د خپل ماتور غوړی سنایپ دې نه منم چې ښه خبره وي زما مرضی په سنایپ کوم په دوسو کوم تاسو سره مجرد کرام نو ها دې کې بچا پلم کې دې کې بار کېږي با صحیح دو دا غادي سوق مې در کوز ګورا ها سوق دې په خله در ونه بسلو نه ویني دا غادي مې راي وتی څه پرې دم نه ګورا ورته بلې ښه لاس په خلاص ته نه دې پرې دم تا وګورا زور دې وګورا دا غلطه که ما جوړه وزړ دانه منه جوړيږي زما مرزي شي څنګه جوړه جوړو ما دې کستا څه کار دی ولې مې نه دا کی کار بل چې شه بده دا شاعر غغه جوړه وا ګل زړه جوړه وا پنچ کې دی ګایز پنچ کې اره یو غته پلی شو ګوره خار نشم ګوره خار نه منم ګوره خار نشم قسم په خدای ګوره خار نشم ها خار نشم سره خار نو دماغ د کور نه کی چر د پک د نه شي ګټای د ته یلی می د چمړا شي بیا نه شي بستو تری دی کا وندای وندې وند او بستو تری نشته وندې وند صحیح د لوست خلاص تای بیا خو تا وندې وند بلې بلې شاید جنلا مننه احسان برو ګوره خار نشم ګوره هم اوس نه ګاید سلین خان علاقه چې خوان در کړې د خاله کې چې ډېره خو غادو زوی ته نه د خو زړه دو اې ته په خپل سي د غیا په پس مګو خپل هم له ماته کړې تلټ تا ګوره دې خبر مې کوا زړ خو تی لټ باندې اوس دونه در تیر کما گزارا وکړه ته فکر چې ودمړیا ودمړیا ملګری اخیری وخت کې اخیری وخت کې ملګری چوي نه ګټي اخیری وخت کې اخیری وخت کې اخیری وخت کې ملګری یو بوډا ګډ شاټ احسان برو ګای خلا بلې شي بابا پتو شو دین خانه ما بډا بوډا را دي خو شه بوډا خبر اورا ولا نه یم بوډا تو زلي دلای ان چې بوډار نه بوډا بوډا مو کی چوڑے راځي وخت کې بوډا